څو ورځې مخکې د افغانستان د 19 کلنو د لوبډلې لپاره چې دوی نړیوالو سیالیو ته روان دي د هغوی نوم لړې هغه سکواډ بولي هر څه چې بولي هغه اعلان شو. په هغه کې یو لوبغاړی داسې و چې په حساب غریب کار لوبغاړی او د سړک په غاړه کې به د ماښام له طرفه د تلیفونونو کرکټ کارتونه خرڅول او د ورځې به کرکټ کوو. هغه کرکټ بورډ د هغه په ژوند باندې هم لنډه ویډیو کړې وه او ډېره ښه ویډیو وه. تاسو اعلان وکړ چې تاسو دغه لوبغاړی ته خپل بیټ ډالۍ کوئ، ولې؟ زه په خپل کور کې ناست وم، دغه ویډیو راغله، زه د قصې نه هیڅ خبر نه وم او دی الک نوم هم ما مخکې نه واورېدلې. نو چې کله ما دا ویډیو خلاصه کړه، دا ویډیو د نورو د افغانستان ځوانانو ته یو سبق ونته دا چې هر ځوان کولی شي چې خپل مقام ته ځان ورسي، هغه د ثابته کړله. نو هر ځوان په افغانستان کې که وغواړي چې خپل هدف ته ځان ورسي، نو سخت هغه لپاره همت پکار ده او ښه کار کول پکار دی، زحمت پکار ده. نو هر ځوان کولی شي چې دغسې له خیبر غوندې خپل هدف ته ورسي.